ارمان چې دی په دې سیسي کې مړ وی چې کمزې کې پیدا شوی نه دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبر وکړ، مولی دا غزیز دی چې کمزې کې سړی پیدا شوی، یعنی ارمان چې دی د مدینې نه بهر بل ځای کې مړ وی، مدینه کې نه مړ. صحابو وی ولی مذاک یا رسول الله، الله پیغمبر ولی په دې کې څه حکمت دی؟ نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ان الرجل اذا مات بغیر مولده، کله چې یو سړی په دې سیسي کې مړ شي چې هلته دی پیدا شوی نه، قيس له من مولده الى منقطع اثره في الجنه. نو بیا سي چلوشي یو سړی د په دې سیسي کې مړ شو چې هلته پیدا شوی نه دی، نو د کوم ځینې کوم ځی کې چې دی پیدا شوی دی د هغه ځینه او کوم ځی کې چې دی مړ شوی دی او آخرنی قدم یې په کې اخیستی دی، د هغه ځی پورې دا ځمکه ټوله ناب کړی شي، نو د دې په اندازه ځمکه ور الله په جنت کې زیاتی ورکوي. او یا د دې په اندازه ول لکه څومره چې دا فاصله ده کنه، د دې په اندازه ول الله ثواب ورکوي په جنت کې، اجر ول ډېر ورکوي. دا حدیث امام نسائی امام ابن ماجه راوړی او صحیح روایت مؤلف ګوره دا حدیث دی د پر راوړو وي، اے مؤمنه نوری سختی پریده ته چې په پردي ملک کې مړ شي الله دې اجر درکړي، څومره مهربان رب دې. موږ د دې باب په اوله کې دا خبرې ذکر کړې، بیا هغه تفصیل نه ځو، دا روایتونه اوس واضح دي ټول، چې رب العالمین په معمولی معمولی تکلیف او سخت باندې موږ له اجر راکړي. موږ سره حدیث تیر شوی و کنه، یو سړی دی جیب کې سره پیسي پرتی، هغه پیسي لږ وخله ګډي وړي شو، لکه یو سړی راغی او د بالغ لاندې پیسي کېښود او بیا تیزې هېر شو، یو پنځه منټو له ګډوډ شو اور پیسې د پنځه منټه چې دی ګډوډ شو الله ولې په دې اجر ورکوي؟ دغه طبیعت خراب شو. دې کې دې هغه رونو د پاره چې کوم رونو په مسافرۍ کې یو مړ شي، دې کې دوی د پاره هم زهر دی چې الله به دوی له دې اجر وکړي. یو سړی بچو د پاره رزق ګټي او د مور پلار د پاره د خویند رونو د پاره رزق ګټي او پای کې بهر ته وتی، د لوی سخت لوی تکلیف ته دیږي شک نشته. د بچو نه لري ژوند تیرول، د مور پلار نه لري، د خویند رونو نه لري ژوند تیرول، دا ډېر ګران کار دی. اوس ته څه خیال لري چې ته به دا ګران کار کوې او الله به اجر نه درکوي؟ په دې ځل الله اجر درکوي. نو چې دی بیا مړ شي هلته، نو بیا خو غریب باندې سخته ښه ډېره شوه، ځکه چې د مور پلار دیدنې آخرنۍ دیدنې ونه کړو، د ښځې ونه کړو، د بچو یې ونه کړو، د رونو خویندو یې ونه کړو، د ده دیدن هغوی ونه کړو، نو د دې ځله سره الله بیا اجر ښه ډېر ورکوي. رب العالمین سره پراخه خزانې دي، په هغه باندې ښه ګومان ساتئ. ته چې په الله باندې څنګه ګومان کوي دې سره سره کوي. دا حدیث دی، الله وایي وی ماس په ما باندې چې وی چې څنګه ګومان مغواړي زړه کوي، څنګه ګومان چې کوي د قشم بر سره کو. یو سړی دا وی چې الله بس تبا کړم، الله تبا کړم، بس زما جون ختم شو، الله ولا پرشته جون ختم کی تبا کی. او جی دا غریبی نه ختمیږي، عمر له بز خوار یم ګرځم، الله عمر له خوار ساتي. او جی سړی خپل ګومان ساتي په الله باندې چې الله به دا مسلې حل کړي، او الله به راحت راولي، الله به خوشحالي راولي، الله ولا پرشته غار سور کړي. دا یې نه بعد حدیث ته وعن ابن عباس رضی الله عنه عبد الله ابن عباس وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې موت غربه شهاده، په ناشنا ځای کې مرګ شهادت دی. امام ابن ماجه دا روایت راوړی، ناشنا ځای یعنی یو هغه علاقه چې ته د هغې نه یې، هلته چې څوک مړ شي نو دم شهید دی. او دا روایت سندن کمزوره ده او انتهایی کمزوره روایت ده. دا تیر شوی روایت صحیح و کن، هغه فضیلت ده. او سړی په دې سیزی که مړ شو چې هلته دی ناشنا، او دې سیزی که مړ شو چې دی د هغه ځای نه دی، الله به له اجر ورکوي. دا غینه بعد حدیث ته وعن ابي هريره رضي الله عنه، ابو هريره وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، من مات مریضا مات شهیدا، څوک چې په بیماری کې مړ شي نو دی شهید شو.
او وقي فتنه القبر ده القبر دي امتحان ما بشكلش وغدي وريح عليه برزقه من الجنه وسهر او ما خام ده تبى الجنه نرزق ملاويه ده حديث ما ابن ماجه ولا امام بيهقي ولا سندن كمزور ده خو مخکې حدیثونه تیر شوي چې څوک د خیټې په بیماري کې مړ شو شهید دی طاعون بیماري کې مړ شو شهید دی په تشي کې دانې روغي چې مړ شو شهید دی دیوال پر رولیدو اوبو کې ډوب شو اور کې وسوځېدو یو زنانه ماشوم پیدا کېږي بهی کې مړه شوه خو دا حدیث د کوم کې جدایي د سندن کمزوره ده او انتهایي کمزوره د هغې نه بعد حدیث ته وعن العرباط ابن ساري رضی الله عنه عرباط ابن ساري وایي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرده چی یختصم الشهداء والمتوفون على فروشهم الى ربنا عز وجل فی الذین يتوفون من الطاعون دا قیامت پورز با شهیدان کم خلق چی پا میدان جهاد کی شهیدان شوی دی او کم خلق چی پا خپلو تلانو کی مرد دی د دوی په منځ کې به ماریزي بحث مباحثې د الله په مخ کې یو طرف ته شهیدان دي او بل طرف ته چې کومه پولو تلایانو کې مړه شوي دي خا جګړه د چا په باره کې ده او ماریزي او خبرې د چا په باره کې دي فی الذین یتوفون من الطاعون څوک چې طاعون بیماري کې مړه شوي دي سوی فیقول الشهداء شهیدان به دا وایي چې یا الله اخوانونا دا زموږ وروڼه دي قتلوا كما قتلنا لك اسم جمان وجلي شيء استاذ بلار كده يوم وجلي شيء تعاون تفصيل ما كتير شيء تعاون ستوهيو سبب كيف سبب نك يا جماعة سري لبيانيس كو شهيدان ويدا زمان غرونا هي سن جمان وجلي شيء دي جدي وجلي شيء يعني دوي لاعا مرتبة أور كيا الله كم مرتبة شيء زمان قادي سن جدي زمان بيشان وجلي شيء دوي غورة الدين دشمنان وجلي دي كافران وجلي دا شهيدان طاعون په بیماری کې هم د الله د اذن نه بعد د پیریانو د شیطانانو لاسي ځکه چا چې د طاعون بیماري تېره کړې ده په تاریخ کې بعضو پکې دا خبره کړې ده چې زموږ د بدن موږ ته داسې ښکاري لکه څوک چې پکې غشي او نیزې ورټومبي د نه داسې تکلیف دي دا لکه سه شی په دوی کې ورټومبل د تکلیف چې دوی ته ملاویږي دا د شیطانانو طرف نه نو په دوی باندې هم د دین دشمنان لګیا دي په هغوی باندې هم د دین دشمنان لګیا دي ځکه شهیدان وایي چې دا زموږ وروڼه دي ویقول المتوفون هغه نور څه ویا په خپلو تلایانو کې چې مړه دي اخواننا ماتوا على فروشهم كما متنا دا زموږ وروڼه دي دوی په تلایانو کې مړه دي او موږ بفلو تلاینو کی مڑیو نو یا اللہ کم اجر چی دوی لورکے مساقشن اجر بیا مغلی مراک دوی دا مسئلہ دا ہے شہیدان خوی چی یا اللہ بزا زمان رونے کم اجر چی منگتے ملوگی دوی تو ملوش دا عام خلقوی چی نو یا اللہ دوی تا دکا اجر ملوگی حسد و سر نکی یا اللہ دکا اجر دوی تا ملوگی نو بیا مغلی مراک زکا چی دویم پا تلاینو کی مڑی او منگم پا تلاینو کی مڑیو ويلا بوي ملائكة تبويش انظروا إلى جراحتهم لا شيء دوي دا زخمونه ووري دا كم خلق جتعون بماري كم لدي دوي دا زخمونه ووري فإن أشبهت جراحهم جراح المقتولين كشرت دوي دا زخمونه دي سيلا كسنجي دي شهيدان دا زخمونه دي دا كم جل الله بلارك وجل شوي دي یروید که دیسی رجی که چرت دوید زخمونو نم آغشان وینی بایده او آغشان خوشبوتی روانی فإنهم منهم و معهم نبیاد دویم بدق شهیدانو کری و داغوی سردی کلی چه اغا ملائک رالو دوید زخمونو کتو فإذا جراحهم قد اشبهت جراحهم چه کل رالو او چه ویکتو دوید زخمونو او دا شهیدان چه اللہ بلال که وجلشو داغوی زخمونو یوشان وزال اللہوی چه یوشان دیو بیا دم شهیدان تھی دا حدیث امام احمد امام نسائی روڑے او پدی کی فضیلت تاقا چا بیان شو چی سوک تعاون پر بیماری کی مرشی مخی دا مسئلہ بیان شئی وا چی دا شہادت پر دنیا و پاخرت کرے
وكم جي كيري اسري باخيرت كيري.